سره ستاسو په خدمت کې یو. په دې ویډیو کې موږ غواړو چې د ډیټا ټایپ کنورشن یا د یو ډیټا ټایپ نه بل ته بدلول یا د ډیټا هغه رقم چې کوم دی د یو نه بل ته بدلول دي. لکه څنګه چې موږ مخکې ویلې موږ مختلف رقم ډیټا یا معلومات لرلی شو چې دا کیدلی شي سترنګ واوسیږي، کرکټر واوسیږي، کیدای شي عدد واوسیږي. نو دې څنګه یو بل ته تبدیل کړو او د دې ضرورت څه شی دی؟ نو زه به تاسو ته یو مثال درکړم او تاسو به په دې مثال کې ضرورت باندې پوه شئ. مثلا زه لرم دوه عددونه انټ نمبر 1 چې دی دا مساوي د 5 سره دی او نمبر 2 چې دی دا مساوي د 12 سره دی. زه غواړم چې د دې ریزلټ یا د دې نتیجه زه د سکرین په مخ باندې پرنټ کړم. نو د تقسیم نتیجه system dot out dot print. نو زه دلته لیکم نمبر 2 تقسیم نمبر 1. دغه تقسیم مونږ کولی شو یو اضافي دریم وریبل دلته هم ولیکو د ډبل په نوم باندې او ورسره ولیکو نمبر 3 مثلا مساوي کیږي نمبر 2 تقسیم نمبر 1. په دې شکل هم لیکلی شو او په دې شکل مستقیم هم لیکلی شو. نو دا اسانه طریقه ده. نو زه همداسې لیکم هغه اضافي هغه نه تیریږو. ښه، اوس چې موږ کله دا پرنټ کو نو تاسې به وګورئ چې د دې په نتیجه کې یو څه مشکل دی. وګورئ دا باید 12 چې په 5 تقسیم شي 2.4 باید راوباسي، مګر دلته یوازې 2 دی. ولې داسې راباسي؟ ځکه چې موږ لرو انټیجر او انټیجر. نو انټیجر جمع انټیجر جواب انټیجر دی، انټیجر جمع تقسیم انټیجر جواب انټیجر دی، انټیجر ضرب انټیجر جواب انټیجر دی. همداسې تفریق هم همدغه رقم ته دی. نو لکه موږ چې پوهېږو انټیجر یو پوره عدد دی، اشاري نشي کېدلی. نو دلته یوازې هغه پوره برخه راخلي او کومه اشاري برخه چې ده هغه نه راخلي. نو څنګه موږ کولی شو چې دا موږ اشاري برخه راواخلو؟ نو د اشاري برخې دپاره موږ کولی شو دلته ولیکو ډبل. کله چې موږ ډبل ولیکو اوس به تاسو وګورئ چې دلته په نتیجه کې فرق دی. وګورئ 2.4 یعنې پوره نتیجه راواخیستله. دغه ډبل څه معنا؟ دغه قوسونو په منځ کې ډبل دا اوس دې ته وایي ډیټا کنورشن یا دغه کنورټینګ چې دی دغه بدلول ده. اوس دغه نتیجه د دې چې ده دا موږ د انټیجر نه واخیستله ډبل ته، او ډبل خو موږ کولی شو چې اشاري عددونه او پوره عددونه دواړه پرې پرنټ کړو. نو همدغسې که تاسو چېرته غواړئ چې د انټیجر نه ډبل ته یا د ډبل نه انټیجر ته واړوئ یا د فلوټ نه، نو اسانه همدغه طریقه ده. مثلا زه لیکم ډبل ریزلټ مساوي کیږي ډبل نمبر 2 تقسیم نمبر 1. دا د ډبل دپاره شو. نو که چېرته موږ غواړو د فلوټ دپاره دا ولیکو، فلوټ دپاره هم شو لیکلی فلوټ نمبر 4 مساوي کیږي فلوټ نمبر 2 تقسیم نمبر 1. نو که غواړو چې موږ دا بیرته انټیجر ته واړو هم یې شو لیکلی انټ نمبر 5 مساوي کیږي نمبر انټ نمبر 4. نو تاسو دلته دغه د ډیټا کنورشن ګورئ چې د یو نه بل ته موږ دا واغستل تبدیل هم کړو. نو کله موږ دا غواړو په دې ځای کې موږ پرنټ کړو نو د هر یو دپاره به موږ ته بیل راځئ چې دلته ولیکو چې د سکرین په مخ وي نو د دوی ترمنځ فرق څه شی دی. مثلا زه اول غواړم چې ریزلټ پرنټ کړم کوم چې ډبل دی او بیا ورپسې لږ فاصله به یې بیا به ورپسې څه شی پرنټ کړم نم 4
بیا به ورپسې فاصله به نم 5 یا 5. نو اوس دغه ریزلټ چې شو دا به مونږ ته 2.4 پرنټ کړي ځکه دغه مونږ ته همدا شی هغه کوي پوره برخه او هم اشاري برخه. همدغسې فلوټ هم 2.4 خو کله چې دغه فلوټ بیرته مونږ انټیجر ته اړو نو دا باید دغه اشاري به د منځه لاړ شي یوازې 2 به پاتې شي. نو اوس به دا د سکرین په مخ وګورو. دا دی تاسو وینئ چې د ډبل دپاره هم 2.4 د فلوټ دپاره هم 2.4 او بیرته چې خبره انټیجر ته راغله نو یوازې پوره برخه یې ونیوله او اشاري برخه یې د منځه لاړه. نو دا د فلوټ ډبل او انټیجر ترمنځ چې یو بل ته یې مونږ څنګه واړو د دې طریقه ده. او که چېرته مونږ دغه ونه لیکو نو دلته بیا مشکل جوړیږي. مونږ نشو کولی چې دغه نتیجه په دې رقم ترلاسه کړو. لکه تاسو به اوس وګورئ په دې مثال کې وګورئ چې 2.0 یې راوباسو. نو د دې لپاره چې مونږ صحیح نتیجه واخلو مونږ باید دلته فلوټ ولیکو. نو اوس غواړو چې د سټرنګ او کرکټر په دې باندې مونږ بحث وکړو. نو هغه هم د ډیټا کنورشن هلته هم ضرورت دی کله کله پیښیږي باید مونږ یو بل ته تبدیل کو. مثلا زما دا نمبر 1 کا زه ولیکمه 15 نو زه غواړم چې چې دا یو کرکټر دی دا زه نمبر 1 سره مساوي کړم. غواړم دغه د دغه عدد په کرکټر کې زه قیمت پیدا کړم چې څو دی. نو کله چې زه داسې ولیکم دا ماته غلطیه راکوي ځکه زه باید د دې ډیټا ټایپ چې د انټیجر دی او د دې ډیټا ټایپ کرکټر دی. نو زه باید دا کرکټر ته واړوم. د دې لپاره همدا اسانه طریقه ده. دا هلته به ورته مخکې په دې قوس منځ کې به ورته 4 ولیکې. اوس دا واو اوس چې زه کله دغه CH پرنټ کومه نو نمبر 1 دپاره به ماته نمبر 1 دپاره به ماته 15 پرنټ کړي او د CH دپاره به د دې قیمت په کرکټر کې چې غټه ای راځي هغه به پرنټ کړي. اوس به وګورو مونږ نتیجه دا دی. تاسو وینئ چې دغه د انټیجر قیمت دی او دا یې په کرکټر کې قیمت شو. نو دا مونږ د انټیجر نه کرکټر ته اړول او د کرکټر نه انټیجر ته اړول. اوس که بیرته مونږ غواړو چې هغه ته یې واړو انټیجر ته یې واړو نو لیکلی شو مثلا زه نم 2 ولیکم مساوي کېږي د CH سره. اوس به د دغه CH قیمت چې کوم دلته دی دا به ماته د نم 2 دپاره پرنټ کړي او زه به نم 2 په دې ځای کې پرنټ کړم نم 2. نو تاسو به وګورئ چې دا به اوس د کرکټر نه انټیجر ته واوړي. راځو پرنټ کوو یې. نو دا دی دا نتیجه شوله. تاسو وینئ په دې ځای کې د نم 1 دپاره بیا ورپسې د کرکټر قیمت دی دا A او ورپسې چې دی کوم د هغه قیمت دی د نم 2 قیمت چې اصل کې 12 دی خو دلته چې مونږ قیمت ورته بدل که مساوي د CH سره که نو دغه قیمت یې واغسته. دغه قیمت چې دی دا 15 دی. نو دا د کرکټر او د انټیجر. ښه اوس غواړو چې د سټرنګ څنګه بدل و را بدل کو. د سټرنګ د بدلولو لپاره هم کله کله مونږ ته ضرورت پیدا کېږي. مثلا زه غواړم یو سټرنګ زه لرم سټرنګ همدا CH به ورته ولیکم مساوي کېږي د 1 2 3 4 سره. نو دغه عددونه زه د سټرنګ په برخه کې لرم. زه غواړم چې دا دغه اولني عدد سره جمع کم او نتیجه پرنټ کم. نو تاسو به وګورئ چې دلته دا د جمع نتیجه ماته غلطه په ځای د دې چې 15 او 4 جمع شي 3 او 6 جمع شي داسې نه کېږي. دا ماته په یو لاین کې ټول پرنټ کوي. دا داسې فکر کوي لکه دا چې یو څو کرکټره یي لکه ABC او دا هم یو څو کرکټره یي ABC. نو اول دا لیکي بیا ورپسې دا دویم لیکي. نو تاسو به اوس نتیجه وګورئ دغه اولنی
شپږ او پنځه یا هغه پنځه شپېته دي، ورپسې دا دویم دی. نو د جمع نتیجه یې غلطه ده. که چېرته موږ غواړو چې د دې نتیجه صحیح راوباسو نو موږ باید دا واخلو انټیجر ته یې بدل کړو، بیا پرې د جمع عملیه سرته ورسوو. په سټرینګ کې پرې موږ دا کار نشو کولی. نو که غواړو موږ دا انټیجر ته واړو، د دې طریقه اسانه ده. لیکو مثلا زه لیکمه num2 دغه دویم نمبر چې کوم یو زما دی د دې قیمت لیکم num2 مساوي کیږي. ښه دلته به زه ولیکم انټیجر بیا به ډاټ ووهئ، بیا د هغې نه به پارس. دغه پارس پی چې کله مونږ ووهو بیا دلته مونږ ته څو آپشن راځي. نو دغه اولنی چې دی پارس انټ دغه به کلیک کړو. دلته چې مو کلیک کړو په دې مابین کې به هغه وریبل چې مونږ غواړو انټیجر ته یې واړو هغه به لیکو. نو په دې ځای کې مونږ سی ایچ غواړو چې بدل کړو، نو سی ایچ لیکو. دا د سی ایچ مو ولیکه. اوس به تاسو که مونږ په دې رقم ته ولیکو num2 نو اوس به تاسو د دې نتیجه ډیره مختلفه ووینئ. وګورئ په دې ځای کې مونږ دغه دواړه عددونه چې دي یو بل سره جمع کړه، 4 او 5 9 3 او 6 9 2 خپله او یو خپله. نو مخکې مونږ نشو کولی چې دا جمع کړو ځکه چې د دې فارمټ چې کوم و هغه شکل یې چې کوم و هغه سټرینګ و. نو سټرینګ کې مونږ دغه جمع عملیه نشو سرته رسولی. ښه اوس که مونږ غواړو چې د انټیجر نه سټرینګ ته واړو نو د هغې طریقه څنګه ده؟ د هغې طریقه هم اسانه ده. مثلا زه غواړم چې دغه num1 چې دی دا سی ایچ ته تبدیل کړم سټرینګ ټایپ ته. نو زه به اول لیکم انټیجر ډاټ به وهم بیا ټو سټرینګ. ټو چې کله ووهو بیا دلته راځي نو دغه برخه به ترې انتخاب کړو ټو سټرینګ، او په دې ځای کې به هغه وریبل چې ته غواړې چې سټرینګ ته بدل کړي هغه به لیکي. لکه زه غواړم num1 ولیکم. نو دا په دې طریقه شو. اوس زه num2 ته مثلا قیمت ورکړم لس. اوس به تاسو دلته یو څه وینئ، یعنې ما د num1 قیمت سی ایچ سره مساوي کړو، خو که زه سی ایچ او num2 جمع کړم په ځای د دې چې لس او 15 جمع شي قیمت 15 شي نو د دې نتیجه به مختلفه واوسیږي. تاسو به وینئ دا دی ګورئ چې د 15 په ځای دا اول 15 لیکل شوي بیا لس. ولې؟ ځکه چې د دې num1 ټایپ اوس سټرینګ ته بدل شو. نو دا مونږ چې جمع کوو دا همداسې یو په بل پسې لیکل کېږي، د جمع عملیه پرې سرته نه رسېږي. نو دغه د بدلولو را بدلولو طریقه وه چې د سټرینګ، کرکټر، فلور، ډبل او د دې ډیټا ټایپ ترمنځ مونږ ترسره کړله. خدای دې وکړي چې درته ګټور تمام شوي، نو تر بلې ویډیو پورې په تمام پاتې شئ. تر هغې ښې چارې د خدای په امان.